دیگه پارشی موم نداده از شوی رازی شو خدای ده امت پال بانی را همو که یالا ده بوداگام ده مات گود لری نیستی در آغی ندی خدای ده ملک لری لری زیرو نگاده حالات چکنو ده ملک سورلی نوی غریبانانو فقیرانو لیر بیسی خرش که خدای و موتر سیکنو را لن ستان خوشحالو رو ده پارا دی ورونو که اگی سواری دی خورو سنگل که من سوار بود خدای استاد را زنگون را پر آگلی ای ربا ای اللہ سمو که جولیت شخاب اس بکی ای اللہ مو که محروم بکی ای اللہ دا بوداگان زیفان دا مشروعان دا سوالان خدایا دا طول ناغلی دیو تا تا پشارانی و پفدیات دی الہ العالمین پا دی مبارک شپکی ننت مون نرازی شا خدایا دا دی ختمو پا برکت رازی شا دا دی تراو پا برکت رازی شا دا دی رجوع پا برکت رازی شا الہ العالمین دا دعاگان روزانه دلت سار ما خام کیگی خدایا پاک دا دی دعاگانو پا برکت رازی شا دا دی اولیاء دا بزرگانو پا برکت رازی شا دا دی مبارک دینی مرکز پا برکت رازی شا الہ العالمین مونگ دا دین کی کمی اولی دو جمعتون بد شو حرمین شریف انتش براده دی الان علمی یو امنی اول با مونگا بیت المقدس دا پارا فریاد و جرا کولم دا اس کو دا علمین دا پارا تا تجاوی یا اللہ دا کفر سازی شونا ناکام کی خدا تا دی برباد کی تا دی لیوانی کی لاسون اخبی مات کی یا اللہ عربین آباد کی خدایا زر در زر مونتا دا زائرینونا نکا و آباد ہوکی زمونگ سترخی از رونا پی اخی یا اللہ دا طول اسلامی ملکونو سر دا عربینو حفاظت ہوکی زمونگ دا دی ملک عزیز پاکستان پورا پورا دا دی دا ہر چپی چپی حفاظت ہوکی دا دی دا سرحدون حفاظت ہوکی دا دی دا دفاعی نظام حفاظت ہوکی دا دی دا افواج حفاظت ہوکی دا دی دا پولیس حفاظت ہوکی یا اللہ زمون یہ مرکز سرا چی سوک سوک محبت کئی دل ترازی یا اللہ پا دی ناگفتہ دی حالات کی الہ العالمین سمر نور چی دی سرکاری شعبو والا چاچا چی ستعاون کرے دی محبت کئی دی مرکز سرا خدا دی دنیا آخرت خستہ کی خدا دوالا ترقیانی ورکی خوشانے نصیب کی عزتونے نصیب کی دا ہر قسم آفات و بلیات انہیں محفوظ و ساتے آنور اندی دا دین سرا و دا دین والا سرا دا محبت توفیق ورکی الہ العالمین سمر دعا گانے چی مخیم دا دی پا حق کی شوی دی قبولی کی الہ العالمین دے مرکز کی دیرو خلق و خدماتو کا پاکی بڑا گانم لگیو علمام لگیو مفتیانم لگیو خلفام لگیو آزوانانم لگیو بعضی خدا دیرو میاشتو نے لگیا دی یا اللہ لوخی ونزی یا اللہ صفیانی کئی دا کچھلی بدبودارا با عزت خلق دیو دیکھتا ہوں چھتایی خدا استاد رازی کلو دا پار اقبل عزت قربان کری دی یا اللہ دی طولو دا الہ العالمین دیر زیاد عجر ورکی دیر زیاد عجر ورکی خدا تا دینا خوشحال شی الہ العالمین من دینا خوشحال ایو الہ العالمین اقبل رضا دی تا نصیب کی یا اللہ دا مرکز آباد لری یا اللہ دا دی دا آواز حق و دی دا انوار طول عالم تا ورسی لطول عالم ضرورنا خدا دی طرف تا مائی لگی ہر کافر تا ہدایت نصیب کی ہر مسلمان تا جولے کی خیر واجی یا اللہ کرونو کی زنانا دیر دعا گانی کی دلتا دی مرکز دا پارا دی مجمع دا پارا الہ العالمین زمونگا دا بی بیانو تا خوین دی بین دی نونو تا بہترین جزائے خیر ورکی کرونو کی دیر زنانا بیمارانی پرتی دی اسپتالونو کی بیماران دی الہ العالمین طولو تا شفایتا امنا حاجیلہ ورکی دیر پرچی دل تر آغنی دی ملگرو دا دعاگانو درخواست کرے دی سوک بیماران دی دا چا بچی نشتا دا چا وادنگی گی خپل یا دا نورو یا دا خویندو او دا چا سو مسئلہ دا مقدمہ کی دی سوک جیلونو کی پراتنی بی گناہ طولو تا دعاو کی چی یا اللہ دا طولو جائز حاجتو نا پورا کی یا اللہ دا علیمون بی ذاتی صدوری نا دا طولو نمون آغشتے شنی پیزنو تا خو طول پیزنی یا اللہ دا خو کریم ہے یا اللہ دا طول باندی رحم ہوگی اے کریم ربا یوم محروم اپریم دی خدایا چاہ چی سا ارمان روڑے دی دی مجمیتا جائز حاجت دی اے رب کریم خالی واپس مکی خدا ہے خدایا خالی واپس مکی گرے یا اللہ دینا بزیاد اسباب دا قبولیت سی
زمونږ اعمال هم کمزوري دي، مونږ ستا شیان شان د غوښتو طریقه نه راځي خدایه، خدایه بې ادبه او کمزوري یو، زمونږ کمزوري بې ادبۍ ته وګورې، خپل کرم ته وګورې کریمه، خپل کرم ته وګورې کریمه، په مونږ باندې کرم وکړي خدایه. الهه العالمینه، چا چې دلته کې څه مال خرڅ کړی دی یا بل ځای کې خرڅ کړی دی ستا په بندیانو باندې، ستا په دین باندې، جوماتونو کې، مدرسو کې، غریبانانو مسکینانو باندې، یا الله ته ول ډیر تیر ورکي، یا الله ته ول ډیر برکتونه ورکي خدایه، د دې عوضونه اجرونه دنیا او آخرت کې ورکي خدایه، خوشحالۍ نصیب کړي یا الله، دې غریب مکه ته نور هم مالداره کړي. الهه العالمینه، چې څوک مسکینان دي، تنګ دسته دي، خدایه هغوی ته د خپل خزانې غیب نه رزق ورکړي. یا الله، مونږ ته د خپلې خزانې نه علم او حلم راکړي، ښایسته اخلاق هم نصیب کړي، د نبی علیه الصلات وسلام محبت هم نصیب کړي. مونږ د پاره ډېر ضروري دي خدایه، حضور علیه السلام حقوق مونږ ونه پېژنده، یا الله د هغوی تعظیم هم ورکړو. یا الله، زمونږ خوب پیغمبر له ټولو پیغمبرانو سردار دی، پیغمبرانو دعاګانې وغوښتې او نبی علیه السلام مونږ د پاره دعا ساتلې ده چې آخرت کې به زه خپلو متیانو نه غواړم. یا الله، د دغه خوږ نبی هر سنت او ادا هغې باندې مونږ له د عمل توفیق راکړي. یا الله، د هغه خوږ نبی په سینه کې چې کوم درد او غم و، یا الله، کوم درد او غم د هغه وارثانو ته، زمونږ حضرت مفتي صاحب زی نه مشته هم ته، یا الله تا نصیب کړی دی. یا الله، مونږ ته به نصیب کړي، مونږ دلته کې خدایه ژړاګانې دعاګانې وکړو، اسلام وشي او چې خپل باور ته لاړ شو بیا وخورېږو. یا الله، سوک و خدایه، تم دستگیری و کی رمه کمزوری و غرزیدون هم بس کی. یا الله، غرزیدون هم بس کی، خویدنون هم بس کی. یا الله، جاده حق باندیم در مرگ قائم دائم استقامت سرو لری. از مفتی سبزی رو بجدوم پس لکی زکر مون نپاره در دیدو.